دا کنز العمال حدیث مبارک دی. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی لی اللہ جل جلالہ نہ قبلی لشارب الخمر لا يقبل اللہ نہ قبلی لشارب الخمر دا پار دا شراب سکون کی سوک چے شراب سکی صلاة منز دا شرابی منز نہ قبلی اللہ تعالی ما دام فی جسدہ شیء منہا ترسو پوری چے دا دپ بدن کی دا شراب و نسشی موجودی دا شراب و نسشی موجودی پا بدن کی ترحق پوری دا منز اللہ تعالی نہ قبلی دا شرابی انسان وہ سوچ کے دا شراب اس ومن مزمت. بل حدیث مبارک دی چې کم یو انسان الترغیب و ترہیب کنز العمال نور کتابونو امام ذهبی الکبیر کې دارا نقل کړي چې کم کس شراب سکی وی الله تعالی د یو عمل هم نه قبلی یو عمل الته د منس خبره و دی کې یو عمل نیکی الله د نه قبلی چې څوک شراب سکی او چې هغه شراب د وجه نه دته نشرش سلوی نشراشی نو سلوی سحرا د منزول نشي قبل اول چې نشه شو په کوم شرابو یو مسلمان ناری نه ک زنانی شراب اوسکل او دې نشه چړاو شو په د باندې نو سلوی سحرا د مول نه قبليږي یعنی سلوی قرازي او کو د توبه کول نه پس دې بیا عمل کوي نو الله تعالی تویدا حق حاصل لې چې الله تعالی دل د جهنميانو چې کم نهونه دي نوې زوی وته مونږ وایو ویني زوی نهونه چې هغه په الله تعالی اوس کی په د باندې او یاد تارکول ویلی شوی تارکول عذاب ولا الله تعالی ورگی په جهنم کی الله دا حق لري بیا چې و پر توبه وباسي د شرابونو بل وځي بیا سکی دا د شرابیانو د دې نشاور شی او د دې دغه سخت احکامات